أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله مولانا العظيم نحمده ونستعينه ونصلي على رسوله الكريم أما بعد دي هر سنة دي مخي دي جواندون نليوال راديو تلویزون طولو لدونكو أو ردونكو أو كاركوونكو تا او بالخصوص دی قرآن پوهنه دی زدکره دی قرآن دی زدکره دی تجوید دی زدکره او دی نور اسلامی علوم دی زدکره منوالو تا تحفه دی نبی کریم صلی اللہ علیه و سلام راندیکم چه پلافظ دی السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو دا لما چا سوال وکتی وای تحفه دی نبی کریم دا پا حدیث قدسی که راجی چی کلا دسی لند اغا پی کم بیدی که بیدیر بحث دی چه کل نبی علیه السلام پر شپا دی معراج بانده ولاد او قاب قوسین تا ورسیده الله جل جلاله رو گوخته پا قرآن که وی سبحان الذي اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الآية دی معراج پر شپا بانده چه ولاد نو دا تحفه راولالا پا دی که بلوی بحث دی چه نبی علیه السلام لدنیا نتصدی پر وردگار عالم حضور تا ولاد دیکلل او الله جل جلاله پا خپل نبی بانده دی سویل چه السلام علیکا ايها النبي ورحمه الله وبركاته او نبي عليه الصلاه والسلام يقول السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين په هر حال که څوک بیا په دې کې او معلومات غواړي پیدا کوي نو ورسې د معراج کتابونه پیدا کوي هغه مطالعه کوي بیا به ټول مفصل معلومات درته وسی او یا دغه سورات ترجمه او تفسیر ته ولاړ سي بیا به ان شاء الله زده کړي او د معراج په باره کې چې نبی علیه الصلاة والسلام ولاړ سفر یې وکړه د دغه په باره کې چې احادیثو ته مراجعه وکړئ په صحایحو سته وکړئ نو مشکل به مل وي خو د موږ د درس مطابق نه دی هغه یو لوی بحث ته ضرورت دی ځکه که لږ بحث کې وکړم تر اعتراض لاندې راځم او که ډېر بحث کې کوم د درس وخت مې نیسي او د موږ موضوع هم نه ده نو بله خبره دا کومه چې له ټولو مسلمانان و رون و خایندون و غالم چه دقیقه طولنیز رسنه به جای ما استفاده کوایی خپل اکسون جی کری یا خرافات و عباسیات که جی کری دی لدغه نه دی تعلیم و تعلوم پا بارا که استفاده و کری یا چه زده کهی یا چه بلچا تورزده کهی اسلامی معلومات را طول کهی دی الله جل جلاله دی دین اسلام تا دی دعوت پا بارا که کوشش که وکه استفاده تری وکهی دی الله جل جلاله دی اطاعت و فرمان برداری پو بارا که استفاده تره وکی داغت سی پا دا تیک تاک که پخشوی خلق یا پا دی پیس بوکو که اکسونه ورکی یا پا یوتیوب که چتی چتی خبری دی دا دی تا خسر وی خسر هغه تاوان تا وی چه هم پا دنیا که دنیا پیتلی وی پیسی پیتلی وی سلای تری متظرر سوی وی او هم پا آخرت که ثواب پی مرتب نمی و عذاب پی مرتبی نو دی تا خسر وی لدی خسر نزانو ساته دا ملتا سی طولو نهی لده سی دا کوشش وکی سی دی امدق انترنت نه یا لدی طولو نیزو رسنه نه دی تعلیم و تعلوم پو بارا که استفاده وکی پو برخه که اولدی نه اوگات پورده که سبب دی کامیابی دی دارای نوستی پا هر حال دی مگا و تاسی درس را رسیدلی و پو تجوید تا دی را پو احکامو که مگا اختاو دی حروفو دی یو لازمه حروفو یو متضاد یو غیر متضاد یو عارضه صفات یو لازمه صفات دی حروفو چې متضاد و غیر متضاد چې په بشپړه توګه درس خلاص بیا عارضه صفات دی حروفو راغلل چې په کې من بحث کړی و دی عارضه صفات و صفات دی حروفو چې دی په کې دی موږ درس روان دی چې را رسیدل یو دی را حرف یا دی را دی توری عارضه صفات بیانو چې دی را توری عارضه صفاتونه بهرمه نده او لری وو او دغه صفات مو بیانوو سزده سی او داد لپاره د خواهست دی قرآن زده کیگی که عارضه صفات بیا هم مهم پاتی سی دی حروفو نو دی حروفو چی شی کیگی؟ نه پو بشپل توگه لمنزه زی او نه ناقص ادا کیگی او نه پو وقت تلاوت که معنا دی قرآن تغییر کی سر پا خواهست و مزینواله لمنزه زی ام دغه حروف نویستی سی لازمه صفاتو نبرخوردار دی ام دغا نویستو حروفو لجمله ندی سل عارضه صفاتو نبرخوردار دی نو تجوید قایده ورته دی هر صفت په خپل جای که دی تجوید لقایده و قوانین و سرسم دی تجوید دی علم لقایده و
اصول سره سم ادا کیږي دا نه کیږي چې د جهر لپاره د جهر صفت د کوم حروف لپاره وځ سوې غته قاعده یې کده نو د عمغه حروف لپاره بیا د اسمات صفت دی یا مثال بل صفت تر راغله دی خود چې کله موږ دای لمجهوره او حروف نه سبو یا د ته مجهوره حروف وایو هغه په خپل قاعده باندې برابر سول د جهر په قاعده سره برابر سول بیا مجهوره حروف ورته وایو د استعلاء په قاعده او قانون سره برابر سول بیا د استعلاء یا مستعلی حروف ورته وایو همدارنګه چې کله لمدغه نوې حروف نه د بیلګې په توګه را راغللو عارضه او صفاتو ته نو دا د عارضه او صفاتو نه برخوردار سول د تجوید له قاعده او قانون سره سم امغه قاعده ته برابر سول نو موږ وایو چې دا را له عارضه او صفاتو نه برخوردار ده او په عارضه او صفاتو کې دغه صفات یا تفخیم ده یا ترقیق ده نو هر شی ته به قاعده ته پاملرنه کوي هر حرف چې له هر صفت نه بهرمند کیږي یا موصوف کیږي په هغه صفت سره هغه ته قاعده وضع سوې ده ځکه همدغه نوي حروف د عربي دي چې دغه ټول صفات په دې باندې تطبیقیږي یا په همغو ټولو صفاتو باندې موصوف کیږي نو چې قاعدې ته توجه ونه کړو نو د حمس د جهر د شدت د رخوت د اسمات د اضلاق توفیر به بیا څنګه کوو څنګه به پرې پوهیږو همدا حرف دی مستعلیه دی و اطباق هم دی نو په څه وخت کې اطباق په څه وخت کې مستعلیه دی هلته قاعده ورته کې ښودل سوې ده همدا را ده دا کبیر کیږي که باریکه تفخیم که ترقیق څنګه تجوید قاعده ورته یې کېده همدغه یو ارې دله په همدې صفات باندې موصوف کیږي چې کله ډاکه کله باریکه ویل کیږي د دا را چې په یولسو جوونو کې ډاکه ویل کېدله بیا یې په بشپړه توګه سره درس خلاصوي اوس راځم چې په اوو حالتونو کې یا په اوو جوو کې را باریکه ویل کیږي په وخت د تلاوت د قرآن عظیم شان کې د تجوید له قواعدو سره سم په را کې م لږ ځکه تفصیل وکړو علما هم ځکه تفصیل کې کړی دی چې خاص داسي او بیا ښه وویل سي بعضې خلک وایي چې را کله مفتوحه وډاکه مضمومه وډاکه متحرکه په فتحه سره وډاکه متحرکه په زما سره نو ډاکه به ووایو که متحرکه په کسره سره نو خالی باریکه به ووایو نه داسې نه ده مفصل بحث دی په دې کې چې هغه مفصل بحث د یولسو جایو خلاصه اوس دي باریکوالي هغه بحث وایم نو که چیرې درسو ته توجه وسي دا ویډیوګانې تاسې تعقیب کړي وي یا په انټرنیټ کې یا په فیسبوک کې یا د ژوندون په سایټ کې یا هم تلویزیون ته لیدلی وي نو زه ځکه انټرنیټ ته پورته کوم چې که تاسې وخت ونه لرئ یا دغه د موږ درس د شنبې په ورځ باندې پخشیږي دې سره تاسې کاري وختونه ټکر وي یعنې په دې وخت کې تاسې په کار کې یئ یو بل مشکل کې یئ یو وخت نه پیدا کړی یا په اثر د بعضې مشکلاتو باندې دا وخت دشکه تلب سي ونه سئ کولی چې تلویزیون ته غوږ ونیسئ او زده یې کوئ نو بیا به په انټرنیټ کې هغه وګورئ پیدا یې کوئ نو بیا به څنګه سي بیا به هم ښه زده سي سي د ما په یوټیوب چینل کې هم ستا د ژوندون په سایټ کې هم ستا فیسبوک ته هم زه پورته کوم نو هلته به یې وګورئ نو بیا به هم زده سي نو که م یو وارې ویډیو وکتله زده م نه سو بیا دوه درې وارې سي تکرار کړئ انشاءالله زده کیږي ځکه درس زده کول یو څه زحمت غواړي نو په اوو حالتونو کې را باریکه ویل کیږي او دغه حالت د ډاک یا باریکه ویل دا د را عارضي صفت دی د را توري عارضي صفت بیانولو کې موږ اخته یو لازمي صفتونه د تورو د حروفو په بشپړه توګه له منځه ولاړل خلاص ول موږ وویل تدریس هم کړل داسې نه دي څوک وایي چې دا لاړل تللي نه دي وویل او خلاص په هر حال را چې کله متحرکه په کسره سره سي نو باریکه ویل کیږي لکه رجالون متحرکه په کسره بدون لشاده یو حالت اول په کوم حالت کې دا باریکه ویل کیږي چې متحرکه په کسره بدون لشاده سي نو باریکه ویل کیږي دا یو حالت په دوم حالت څه وخت کې ویل کیږي چې متحرکه په کسره سره وي یا په زیر سره وي خو سره لشاده لکه ار رجالو په دې وخت کې هم را باریکه ویل کیږي په دریم کوم وخت کې ویل کیږي چې کله را ساکنه سي ما قبل حرف ترې متحرک په کسره اصلي سره وي لکه شرعتون دریم په حالت کې ویل کیږي چې کله را ساکنه سوله او ما قبل توری ما قبل حرف ترې متحرک په کسره سره وي نو په دې وخت کې هم را باریکه ویل کیږي دا درې حالت سول څلورم حالت په څه وخت کې ویل کیږي چې کله را ساکنه سي او ما قبل لارانا توری ساکنی
یا ساکنه وی کله چرا ساکنه وی او یا ساکنه سی کله چرا ساکنه وی او یا ساکنه سی یعنی یا عارضی یا اصلی خو ما قبل حرف لغنه چی شوی یا ساکنه وی رام ساکنه کلا یا متحرک و عارضی سکون مرک یا دی وقف لکه بلا یا دی چی لکه بلا خو ساکنه سوله او ما قبل حرف تری یا ساکنه ده پدی وقتی هم را باری که ویلکی لکه خیر ده مثال ده زه چې دا هغه ورکوم دا نه ده چې په همدغه یوه جای کې ده تنها په شراعتون کې ده تنها په خیر کې ده تنها په رجال کې ده تنها په الرجال کې ده دای مثالونه دي همداسې تاسې دغه قاعده د تجوید په نورو جایو کې په نورو کلمو کې وګورئ په نورو آیاتو د قرآن کې وګورئ هلته تطبیق کوئ دا قاعده ورته وضع سوې قاعده دا ده چې کله را ساکنه سي یا د وقف لکه بله یعنی یا عارضي سکون وي یا اصلي وي خو ما قبل لغنا یا ساکن راسی په مغه کلمه کی ما قبل لرانا ما قبل در را لتوری نه یا ما قبل در را لحرف نه مخکنی توری یا ما قبل توری یا ساکن وی یا وی خو ساکن وی نو په دغه وخت کې به را باریک وای لکه خیر دای څلور حالات اسول بل چې کله را باندې وقف وکې او د دې سکون عارضي وي لنډ به درته وایم کله چې د را سکون عارضي سه یا د را حرف یا د را توري سکون عارضي وي او ماقبل حرف ترې ساکن اصلي وي په دې وخت کې به هم را باریکه ویل کېږي په څه وخت کې چې کله مګه تلاوت دی قران کوو خود را سکون عارضی سه یا دی وقف لکه بل سه یا دی بل شي لکه بل مګ دا را و دره ولا څه مکړه وم نه ویلې وم دره ولا ساکنم کړه په خپل مخرج کې مو دره ولا ساکنم کړه خو ما قبل حرف ته به توجه کړئ که دی غ حرف سکون اصلي وو بیا برابرې کوي څنګه به وای باری کوي وای لکه حجر په اصل کې حجرې ده په اصل کې حجره ده دغه را ساکنه نه ده را په اصل کې متحرکه په کسره سره ده خو د وقف لکه بله موږ دا ساکنه کړه نن عارضي سه دغه سکون یې ورپېښ سه موږ ورپېښ که وم درولا نو چې دا سکون عارضي سه ما قبل حرف چی شي دی جیم دی جیم ته اوس موږ توجه کوو چې سکون یې اصلي دی که عارضي که عارضي و بیا باریکه نه ویل کېږي دا قاعده ده نو د دې سکون چې اصلي سه د ماقبل توري یا د مخکینی توري چې جیم دی او د را سکون عارضي سه په دغه وخت کې تجوید دا قاعده ورته کې بیا به را باریکه وایي قاعده به زده کوئ قاعده ډیره مهمه ده قاعده دا ده چې د را سکون عارضي سه او ماقبل حرف یا ماقبل توری یا ماقبل یا مخکینی توری له دې نه چې واقعي و دغه سکون اصلي و نو په دغه وخت کې را باری که ویل کېږي ګورئ قاعدو ته ګورئ دا قاعده په دې جای باندې تطبیقیږي نو مثال یې چی دی چې کله را متحرکه په کسرې سره وي یا په زیر سره وي په یوه کلمه کې خو په هغه باندې وقف روم وسي بیا به هم را باری که وایي قاعدې ته وګورئ شپږم حالت کوم حالت دی چې دا را باری که ویل کېږي چې کله را متحرکه په کسره سره وه خو په هغې باندې وقف روم وسه نو په دې وخت کې هم را باریکه ویل کېږي د بېلګې په توګه یا مثال یې چی دی والفجر که داسې مو والفجر وليال خو بیا بېلغه هم باریکه ویل کېږي لغه اولې قاعدې سره ده خو کم ساکن که را باندې وقف روم وکه در حالی که چې دا متحرکه په کسره سره ده بیا څنګه وایي بیا ډک والفجر ډاکې وایو نه ولی تجوید قاعده ورته کې خودله چې را متحرکه په کسره سره وي او په زیر سره وي خو وقف روم پې وسي بیا به یې باریکه وایې والفجر رې به باریکه وایې په دې شپږو حالتو کې را باریکه ویل کېدله دا چې ولې وایې دا خو تجوید قاعدې کې دي موږ د قاعدو سره سم وایو اولې کې به پس دغه کېږي وقف روم کې بیا زه خبرې کوم چې وقف ته ورسېدم بیا په هغې کې مفصل بیان کوم اوس هر شی موږ په وړاندې چې روان یو وروڼو مینوالو خویندو د تجوید
د کتابو مطابق د درس مطابق درس په مخ بیایو له یوه طرف هم روان کړی دی همداسې مخ په وړاندې ځو چې عارضه صفات خلاص ول بیا همداسې مخ په وړاندې ځو چې وقف و ادغام و اظهار و مد و دو ته رسیږو بیا په هغو کې خبرې انشاءالله په خپل وخت سره کوو. په خیر پنځم حالت کې مې څه ویلي چې کله را ساکنه سوله د وقف له کبله او ما قبل یای ساکنه وه هلته هم باریکه ویل کېږي هغه ورونو داسې ونه وایي چې په بعضې وخت کې را په خپله باندې هم ساکنېږي نه د وقف له کبله چې ساکنه سي چې کله را د وقف له کبله ساکنه سوله او ما قبل یای ساکنه وه یای ساکن اصلي وه یا را د وقف له کبله یا ساکن عارضي سوله را چې کله ساکن عارضي سوله او ما قبل تور تری یا و خو ساکن و یا تور ساکن و یا یای ساکنه و په دې وخت کې به هم باریکه وایي لکه خیر. نو ښه په دې شپږو حالتو کې را باریکه ویل کېږي. وام کوم حالت دی؟ وام اماله په وخت کې را باریکه ویل کېږي. اماله هم میلان ته وایي، یعنی زور یا زبر یا فتحه دی کسری یا زیر خواته مایل کول او الف دی یا خواته مایل کول دیتا اماله وایي. لکه مجریها و مرساها ګورئ په دې وخت کې مجریها په اصل کې مجریها نه دی، مجراها دی. هلته د را مخې ته الف دی، هغه الف یې مایله کړی دی د یا خواته او زبر یا زور یې مایله کړی دی د کسرې خواته. نو په دغه وخت کې هم را باریکه ویل کېږي د امالې په وخت کې، چې کله موږه یا فتحه د کسرې خواته مایله سوې وه، میلان ورکول سوی و او داسې ورکش سوې وه، یعنی د فتحې په شکل سره ادا کېدله نه، د کسرې په شکل سره ادا کېدله، او الف د یا خواته میلان ورکول سوی و یا ادا کېده د یا په رقم سره. نو بیا به په دې وخت کې را هم چې را راغلله په دې کلمه کې به یې باریکه وایي لکه مجریها مجریها. نو ګورئ زوار یې را واخیست د زیر خواتې مایله که او الف یې را واخیست د یا خواتې مایله که که ورته وګورئ په اصل کې مجرا ها دی را مخې ته الف دی، بیا ها تنا ده. هلته چې په مجرا ها کې وګورئ ری ته زیر ورکه او هغه الف یې په یا ورته واړوه نو مجرا ها څه. نو دای مثال دی د مجرا ها په اماله په وخت کې چې زوار یا فتحه د کسرې یا زیر خواته مایله سوه یا میلان ورکول سه او الف د یا خواته میلان ورکول سه په دې وخت کې هم را باریکه ویل کېږي. دا اوه حالتونه وو چې را باریکه کې ویل کېدل. اوس راځو په دوو حالتونو کې را هم جواز لري چې ډاکه وویل سي او هم جواز لري چې باریکه وویل سي. په یوولسو جوو کې را تجوید قاعدې ورته کېښودې چې باید ډاکه وویل سي، په اوو جوو کې تجوید قاعدې ورته کېښودې چې باید باریکه وویل سي. همدارنګه همدغه دی را توری په داسې کلمې راځي چې په هغو کې جواز لري چې هم ډاکه او هم باریکه وویل سي، او دواړه رنګه یې چې وایې ښایست د قرآن له منځه نه ځي. اوس که راسو په کومو جایو کې چې تجوید قاعده یې ایښې ده چې موږ باید را تفخیمه یا ډاکه ووایو، هلته باریکه ووایو او ښایست له منځه ځي. او په کومو جایو کې چې باریکه راته ایښې ده قاعده ورته کې چې باریکه ووایو هلته ډاکه ووایو او ښایست له منځه ځي. خو په کومو جایو کې چې تجوید قاعده ورته ایښې ده هغلته د تجوید له قاعدې سره سم که ډاکه ووایو او که باریکه ووایو په دغو دوو حالتونو کې خپل ښایست او مزینتوب له لاسه نه ورکوي او ډیر خوندوار ویل کېږي او ښه ویل کېږي او په دلنشینه وي او بل بیا څنګه وي ډیر خوند کوي او هغه تلاوت ډیر خوندوار وي، خرابوالی ښایست او مزینتوب له منځه نه ځي او ډیر ښه په ښه طریقه او په ښه ښایسته طریقه سره هم ادا کېږي که ډاکه ووایې که باریک ووایې. یو چې کله د را توری ساکن سي او یا ساکن وي او ماقبل حرف یا مخکینی حرف یا مخکینی توری ترې متحرک په کسره اصلي سره وي، قاعدې ته ښه غوږ ونیسئ. قاعده ده چې را هم ډاکه جواز لري چې ووایې هم باریک ووایې په څه وخت کې؟ په دغې قاعدې سره سم. قاعده داسې ده چې کله د را توری ساکن وي او ماقبل حرف یا مخکینی حرف ترې متحرک په کسره اصلي سره وي نه په کسره عارضي سره، او په همدې کلمه کې مابعد توری مستعلیه راغلی وي، نو را جواز لري چې هم یې ډاکه ووایې او هم یې
باریک وای لکه پو قر طاس فرقتون ګوره فر کډاکوی او کفیر قتون وای کډاکه وای کې باریک وای جواز لري په څه وخت کې چې له دې قاعدې سره برابر وي یعنی د را توری ساکن ما قبل حرف تری متحرک په کسره اصلی او ما بعد حرف یا پس له دې چې راځي یا مخکنای حرف متحرک په کسره اصلی یا په زیر اصلی سره وي یعنی عارضی نه وي او بعد له هغه نه یا وروسته له هغه نه چې کوم توری راځي له دې رانه چې کوم توری راځي لکه په مثال کې چې قرطاس کې تا راغلې ده دا مستعلیه حرفی نو په دې وخت کې جواز لري چې هم باریکه او هم داکه یا تفخیم او ترقیق دواړه جواز لري چې را ادا سي د تلاوت په وخت کې یوه قاعده دا وه چې ما بیان کړم چې را ساکن وي ما قبل حرف یا مخکنی حرف ترې متحرک په کسره اصلي سره وي په همدې کلمه کې ما بعد حرف سي وي هغه څه شي وي هغه لمستعلیه و حروفو نوی لکه قر طاس فرقتون نو په دغه وخت کې به را هم ډکه هم باریکه ویل کیږي دا یو حالت بل حالت کوم دی چې کله را ساکنه سوله د وقف له کبله را ساکنه سوله عارضي او یا د وقف له کبله او ماقبل حرف یا مخکنی حرف ترې مستعلیه و او دریم حرف مخکنی دریم متحرک په کسره سره و په دې وخت کې هم جواز لري چې را باریکه او ډاکه وویل سي لکه چی لکه مصر قطر عین القطر مصر داسې نور دغو قاعدو ته لږ ډېره توجه کوئ وروڼو ځکه دا ډېرې سختې دي چې داسې ښه توجه ورته ونه کوئ فکر ورته ونه کوئ بیا نه کوئ زه چې کتاب ته ګورم او یا کوشش درته کوم چې تاسو ته لږ را اسانه کړم چې څه رقم یې درته وښیم چې ښه یې زر زده کوئ په بعضې کتابو کې ډېر مفصل تفصیل دی هغه ته که ټول درته بیان کړم بیا دشکې ایسته کیږي نو زه کوشش نن زده کیږي درته خسته کون کیږي یا مثال نسه یا خزه ترې کولی نو کوشش کوم چې درته اسانه یې کړم چې ښه یې زده کوئ ګورئ قاعده دا ده په دوم حالت کې چې را ډکه او باریکه ویل کیږي چې کله د را توری د وقف له کبله یا عارضي سکون پیدا که یا ساکن سی یا ساکن کو خو ما قبل حرف ته به توجه کوئ چې دا چی شی دی ساکن وي خو مستعلیه وي ما قبل حرف مخکنی حرف له دې رانه ساکن وي او مستعلیه وي یعنی په لازمه صفاتو کې صفت مستعلیه وي په لازمه صفاتو کې د رانه مخکینی توری صفت مستعلیه پرې راغلی وي له مستعلیه و حروفو نه وي د استعلا صفت پرې راغلی وي په کوم حرف چې له رانه مخکې واقع دی چې په مصر کې د صاد توری دی د صاد توری څه دی یا حرف څه دی له مستعلیه و حروفو نه دی نو په دې وخت کې را ساکنه سوله د وقف له کبله یا عارضي سکون یې پیدا کړ ما قبل حرف یې چی دی صاد توری دی هغه ته ګورو مستعلیه حرف دی و خو ساکن به وي مستعلیه له حروفو نه به وي او ساکن به وي او دریم حرف به چی شي وي له صاد نه مخکې به چی وي هغه توری به متحرک په کسره سره وي په دې وخت کې بیا جواز لري چې هم باریکه او هم ډاکه وویل سي یعنی هم تفخیم او هم ترقیق دواړه جواز لري چې ډیره توجه به ورته کوئ دې قاعدو ته داسې نه وي چې را ساکنه سي د وقف له کبله خو ماقبل حرف یې ساکن وي خو مستعلیه نه وي بیا نه بیا دا قاعده نه تطبیقیږي بیا ډاکه او باریکه نه ویل کیږي یا دریم توری متحرک په فتحه یا په زمه سره وي بیا هم دا قاعده نه تطبیقیږي قاعدې ته ګورئ قاعده داسې ده چې کله را د وقف له کبله ساکن سي ما قبل حرف یا مخکنی حرف له رای ساکن نه چې موږ ساکنه کړله او سکون عارضي سه وقف هم چې پې کوو ساکنه وی نو خو سکون عارضي سه دا هم ساکنه کړله او ما قبل حرف ترې ساکن وي خو له مستعلیه ونه وي یعنی د استعلا صفت په حرف راغلی وي د مستعلیه و حروفو نه وي ساکن وي او د مستعلیه و حروفو نه وي دا او دریم حرف یعنی لغه مستعلیه و حروفو نه مخکنی حرف چی وي متحرک په کسره سره وي په دغه وخت کې را هم ډکه او هم باریکه جواز لري سی وویل سی لکه عین القطر مصر دا یې مثالونه دي په دغه ته به ګورئ نو بیا به څنګه کیږي بیا به دا پی پویکی
بیا به مخزدا سی نو په وو حالتو کې را باری کول کېدلا په دوو حالتو کې را هم ډکه هم باری کول کېدلا چې یو می مویل او بل می مویل ګورئ چې کله دوام حالت داسې دی چې کله را ساکن سی دی وقف لکبلا ما قبل حرف ترې ساکن وي خو مستعلیه وي په همدې کلمه کې به حرف دریم حرف چه شي وي متحرک په کسره سره وي په همدې کلمه کې بیا به څنګه کېږي بیا به را هم ډکه هم باریکه ویل کېږي په هغه اول حالت کې څنګه وو را ساکنه ما قبل حرف ترې چه شي متحرک په کسره اصلی او ما بعد حرف یا ورستنای حربه لمستعلیه و نوی بیا به را هم دا کمباری که ویل کیگی پا امدی کلمه که خبره با پا امدی کلمه که ویل که فر فر مانا لری نه فر قطن سیسه بیا مانا پیدا کی قر تاس قر مانا لری نه تاس نو دا یوا کلمه دا پا امدی کلمه که با مابات حرف ورست حرف مستعلیه وی بیا به را هم دا کمباری که ویل کیگی دا یو حالت او بل حالتی سنگو بل حالتو داو چې کله را ساکن سي دي وقف له کبله ما قبل حرف ترې ساکن وي خو مستعلیه وي او دریم حرف په همدې کلمه کې په همدې کلمه کې دواړه حالته دواړه قاعدې چې را جواز پیدا کوي چې ډک او باریک وي په همدې کلمه کې به متحرک وي په څه سره په کسره متحرک به وي په کسره سره نو بیا به را هم ډک هم باریک جواز پیدا کوي چې ووایي لکه مصر مصر چې دی دا میم چې متحرک په کسره سره دی صوت ساکن دی هم مستعلیه دی او را دی وقف لکه بله مون ساکن کړل دا ټول په یوه کلمه کې دي نو ګورئ رام ساکن کړه په مصر کې صوت ته ګورو چې قاعده برابرۍ وو صوت ساکن دی مستعلیه دی او دریم حرف سیمیم دی هغه څنګه دی هم ساکن دی و یا هم متحرک دی په کسره سره نو په یوه کلمه کې م راغله دې قاعدې ته برابر سو نو په دې وخت کې را جواز پیدا کوي چې هم ډاکه هم باریکه وویل سي دا یو او په قرطاس کې ورته ګورو قاف دی و قاف متحرک دی په کسره اصلي سره را ساکن سوله و ما بعد هر پمدې کلمه کې چې تا ده هغه څنګه سوه هغه له مستعلیه و حروفونه دی نو قاعدې ته برابره سوه و نو دا څنګه کېږي نو په دې وخت کې موږ بیا څنګه کولی سو هم ډک او همې باریک ویلی سو دواړه حالته چې را ډک و باریک وایي په یوه کلمه کې به دا قاعده تطبیقیږي یعنی را ساکنه ما قبل حرف تر متحرک په کسره اصلی ما بعد حرف په همدې کلمه کې یا ورستنی حرف په همدې کلمه کې مستعلیه وي دواړه جواز پیدا کوي دا یو حالت بل حالت چې را ساکنه کو دی وقف له کبله یا عارضي سکون ورکو او بیا څنګه سي یا پیدا کا او ما قبل حرف یا مخکنی حرف تر ساکن وي خو مستعلیه وي او د دریم حرف حرکت یا په همدې کلمه کې چې هغه میم دی یا قاف دی په قطر کې دی هغه به متحرک وي په کسره سره نو په دې وخت کې جواز پیدا کوي چې هم ډکه او هم باریکه وویل سي نو په دغه دوو حالتو کې را هم ډکه او هم باریکه ویل کیږي یولسو حالتو کې را ډکه ویل کیدله چې مفصل مې له قاعدو حالتونه مې د تجوید له قاعدو سره بیان کړ او کوشش مې وکړ چې تاسې پرې پوه سئ وو حالتو کې را باریک ویل کېدل او په دوو حالتو کې را ډک او باریک ویل کېدل مفصل بیان کې وسه ما خپل کوشش وکړ چې انشاءالله خدای وکړي چې تاسو پوسې وي کله موږ نه کومه کمی او کاستی کې راځي علما قاری صاحبان او شیوخ دا ګوري او پوهانی ګوري قران پوهانی ګوري له موږ نه کومه صح او خطا کې کیږي هغه باعث دې نه ده چې قصدن زه دا کار کوم هغه به ما علم نه ورسیږي یا به ما زده نه وینو بیا بخنه اول له پروردگار عالم نه بل تاسو ورونه نه غواړم نو کوشش کوم چې زه تاسو ته په ډیره ساده ژبه باندې قران عظیم شان تجوید او د علوم القرآن په برکه تاسو ته معلومات درکم چې هغه عوام ته مسانه وي علما او ته طالبان او ته طالبان او د علم ته د تجوید د علم ته طالب طلب کوون کی ته وسی قران زده کوي متعلمین او ته محصلین او ته تدریس یا رقم کیږي خو عوام ته بل رقم کیږي چې عوام زر پی پیږي محصلین خو مال ته کی اختای متعلمین کی اختای نو ابتدایی درسونه ویلی چې ما دې اشاره ورته وکي پی پیږي خو عوام به زر نه پیږي زه کوشش کوم چې ما په دغه درس کې هم محصلین متعلمین او عوام ټول پوسی هم خویندې هم ورونه هم سپینګیری هم ځوانان هم الوکان او ټول زده د چا چې استعداد ډیر وي او که لږ وي نو ټول زده کا
لایق وي او که نه لایق وي چې قرآن زر زده کړي او ښه زده کړي او ښه تلاوت کړي. د ما هڅه او آن دی او کوشش دا دی چې ښه زده کړي. نو د را بحث په عارضي صفاتو کې په بشپړه توګه خلاص تر همدې جایه پورې وو چې عارضي صفاتو کې زه روان یم او هغه بیانوم. کوم عارضي صفات؟ د همدغو حروفو عارضي صفات، د دې نویستو حروفو نه چې په کومو حروفو کې عارضي صفات راځي، د هغو له جملې نه مې را خلاصه کړله. مخکې خو هغه درس خلاصه را خلاصه شوه، له هغه نه ما بعد چې کوم حروف راځي هغه به په آینده درس کې انشاءالله تاسو ته بیان کړم. همدغه نویس حروف دي چې موصوف کېږي په لازمه صفاتو، همدغه حروفو دي چې موصوف کېږي په څه، د همدغه نویسو حروفو له جملې نه دي چې هغه څه کېږي په لازمه صفاتو باندې موصوف کېږي. تاسو ورته ګورئ، مطالعه یې کړئ. همدغه نویسو حروفو له جملې نه دي چې موصوف کېږي په عارضه صفاتو. په لازمه کې مې وویل که چیرې لازمه صفات پاتې سي یا حرف ناقص ادا کېږي یا په بشپړه توګه له منځه ځي، او که عارضي صفات پاتې سي حرف نه ناقص نه ادا کېږي او په بشپړه توګه له منځه نه ځي او معنا نه تغیري، یعنی لحن جلي نه رامنځته کوي، لحن خفي به وي. او بل که چیرې لازمه صفات پاتې سي لحن جلي رامنځته کوي، چې په دنیا کې حکم حراموالی او په آخرت کې عذاب دی، او دی لحن خفی حکم په دنیا کې مکروهوالی او په آخرت کې ویله د عذاب د الله جل جلاله دی. موږ او تاسې د آخرت له عذابه وساتي. نو کوشش به کوو چې قرآن زده کړو، صفات د حروفو وروښیو، خو د هر صفت د تطبیق لپاره تجوید قاعده یې ښېده. د هر صفت که لازمه دی که عارضه دی چې په حروفو یې تطبیقوي یا موصوف په هغه صفت سره وایي، نو هغه لپاره تجوید قاعده وضع کړې ده. موږ او تاسې باید هغه زده کړو. په هر حال نو د را صفت خلاصه اوس راځم بیرته د موږ او تاسې درس علوم القرآن ته راورسېده، چې یو څو دقیقې وخت پاتې دی په دې کې بحث وکړو. د موږ او تاسې ورونو درس بیا هم په مکي او مدني صورتونو کې دی. ځانګړتیاوې مې درته وویل، ګټې مې درته وویل چې ولې موصوف په مکي او مدني باندې دي، ولې علماو تمرکز پرې کړی. هغه یو څه د بحثونو کې خلاص ول په تیرو درسو کې. اوس بحث په دې کې کومه چې مکي او مدني صورتونه د علمای کرامو ډیره پاملرنه ولې ورته کړې ده، یا د علماو پام یې ولې راوښتی یا ځان ته اړولی. د نبوت یا د رسالت په بختور وخت و زمانه کې د قرآن عظیم شان نزول او یا دغه عصر ډیر بختور او ډیر پر قیمت او ډیر ښه وخت و، دې دوه پړاوونه طی کړي دي. یو پړاو مکی و، بل پړاو مدني و، چې هر یو یې له ځانګړو هر یو یې په خپل وخت کې له خپلو ځانګړو ځانګړتیاو نه برخوردار و او دی. یعنی مکی صورتونه چې راغلي، یا د مکی وخت چې و د رسالت، په هغه وخت کې دعوت د اسلام و، تصور و، له خالق سره رابطه و، بنسټیزو خبرو یا به بنسټیزو اهدافو باندې بحث و، چې له هغې جملې نه عقیده و، تصور و، له خالق سره رابطه و، یعنی اسلام ته دعوت و، بنسټیز کارونه پکې کېدل، بنسټیز موضوعات کې بررسي کېدل، بیانېدل. او نبی علیه الصلاة والسلام خلقو ته بیانول، صحابه و زده کول، عمل یې پې کاوه، یعنی بنسټیز کارونه و، چې له هغې جملې نه عقیده و، له الله سره، له خالق سره رابطه و، تصور و، رسالت و، او داسې نور. او د مدني پړاو چې و، یا په مدینه منوره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې قرآن را نازل سه، هلته چې و، هلته د همدغه عقیدې او له خالق سره د رابطې د طریقو د برقرارولو او د هغه د قانون او قاعدې د زده کولو عصر و، او د دغه اسلامي ټولنې په خپل منځ کې روابط برقرارولو، د هغو زده کړه وه، د هغو آیتونو، د هغو لارښوونو، د هغو قانون او مقرراتو را نازلېدل و، او قاعده او قانون و اصول و، او تشریعي احکام و تطبیق و، او همدارنګه د همدغې ټولنې رابطه له نورې نړۍ سره، یعنې د اسلامي ټولنه به څنګه له نورو ټولنو سره خپل روابط برقراروي، او په کومو معیارو به سنبال وي او عمل به پرې کوي، او دغه اسلامي عقیده به څنګه عملي کوي، دغه تشریعي احکام به څنګه تطبیقوي، او قاعده او قانون عصر دی
مدنی کې ورته راغی. څم دې ځانګړتیا او ته په پاملرنې سره مکی او مدنی علم ورته ونومول. مکی او مدنی صورتو ځانګړتیاوې چې دوی درلودلې له دغې ځانګړتیاو نه برخوردار و دا عصر، نو دې ته د مکی او مدنی علم وباله. علمای کرامو چې یو لوی بحث دی، داسې کوچنی بحث هم نه دی، یو ډېر غټ بحث دی چې زه ډېر لنډ لنډ او مهم ټکي تاسو ته راخلم. ګور لنډه اشاره مې ورته وکړله چې په هلته هغه شی نازلېدل، دلته دا شی نازلېدل. او بل دا د نظام جوړولو په مکه مدینه منوره کې چې اسلامي ټولنه باید څنګه نظام رامنځته کړي، دا شریعت څنګه نافذ کړي، له الله سره چې رابطه کې بیان په مکه معظمه کې وسې، نو دغه رابطه څنګه برقرار کا، په کومو قاعده او اصولو باندې هر شی لپاره اصول او قاعده وضع سوې. لکه اوس ما تاسو ته در ټول په تجوید کې چې د هر صفات چې موږ په حروفو باندې تطبیقوو یا موصوف په هغه صفات سره ونو، یو قاعده او قانون ته ضرورت دی چې تجوید ورته وضع کړی ده. همدارنګه چې موږ تشریعي احکام په ټولنه تطبیقوو، په ځانې تطبیقوو، عمل پې کوو، هغه عقیده او رسالات چې په مکه معظمه کې الله جل جلاله موږ ته راولېږه، قران را تراولېږه، نبی علیه الصلاه والسلام بیان که، دغه رابطه برقرارول بېرته له الله جل جلاله سره په دغه باندې عمل کول یو قاعدې او قانون ته ضرورت دی چې هغه په مدینه منوره کې راغلل او په مدني آیتونو کې الله جل جلاله راولېږل او قاعده او قانون موږ ته راوښود. او دغه اخلاق او دغه ټولنیز ژوند د مسلمانانو به په خپل قد کې څنګه وي، رابطه به یو له بل سره څنګه وي، د ورور به له ورور سره څنګه وي، حقوق به یو د بل څنګه مراتوي، په ټولنه کې به دا ټولنیز ژوند څنګه په مخ بیایي، خور به له ورور سره نکاح کوي که به یې نه کوي، ورور به د ورور حق خوري که به یې ورکوي، د پلار په میراث کې زوی شریک دی که نه دی، د ورور په میراث کې بل ورور شریک دی که نه دی، نکاح له چا سره کیږي له چا سره نه کیږي، حدود به څنګه تطبیقیږي، له کومو کارو چې موږ الله منع کړي یو که چا وکړل جزای څه ده، په کومو کارو چې امر راته کړی که ونه کړل جزای څه ده. ګورئ دغه احکام و قاعده و قانون په هغه کې راغلل. نو ځکه ډېرو سختو مزایاو او ممیزاتو نه برخوردار دي، د علماو توجه راوښتې ده او په یو لوی علم باندې تبدیل سوی دی او علماو تبدیل کړی دی. ډېرې فایدې دي کې چې سړی باید دغه علم زده کړي، نو بیا به ډېرې ګټې ترې پورته کړي. اوس راځو مکی او مدني صورتونه. مدني صورتونه شل دي، اختلافي دولس دي او مکی دو اتیا دي، چې جمله ټول قرآن عظیم شان یو سلو څوارلس صورتونه کېږي. مدني صورتونه لکه بقره، آل عمران، نساء، مائده، انفال، توبه، نور، احزاب، محمد، فتح، حجرات، حدید، مجادله، حشر او داس نور. او دولس اختلافی صورتونه کوم دي؟ زلزله، اخلاص، فلق، ناس، رحمان، رد، صف، تغابن او داس نور. چه پا دی که دی علماو دا شل مدنی صورتونه چی دی، پا دی که علماو موافق دی، پیوا خوله دی، پیوا نظر دی چی دا مدنی صورتونه دی. دا دولس صورتونه چی دی چی من جمله یا دی هغی جمله نه یا لحقی دلیل نه، یو صورت زلزله دی، صورت ناس دی، صورت الفلق دی، چې په دې کې علما وایي بعضی وایي مکی دی، بعضی وایي مدنی دی. ښه، دا دولس اختلافي صورتونه سول. ما سوا له دغه شلو او له دغه دولسو نه دوه اتیا صورتونه نور چې دي هغه په اتفاق د علماو مکی دي. شل په اتفاق د علماو مدني سول، شل په دوه اتیا په اتفاق د علماو مکی سول. دولسو کې اختلاف دی، بعضی مکی او بعضی مدني بولي. ښه، دا یو سلو څوارلس صورت سول چې اختلافي مې درته ویل، چې صورت ناس دی، صورت الفلق دی، صورت رعد دی، صورت الرحمن دی، صورت صف دی، تغابن دی او داسې نور. او نور دو اتیا مکی صورتونه دي. صورت الفاتحه هم څنګه ده؟ له جملې دي اختلافي صورتونو نه ده. وروڼو، کتاب ته زه ځکه ګورم چې نه ویل کېږي له ما نه کومه خبر بلې خواته ولاړه نه سي یا اشتباه راشکه ونه سي، موږ چې زه چې هر څه تاسې ته بیانوم د قرآن عظیم شان د علوم القرآن د معتبرو کتاب اخلم چې د تاسې دا تشویش رفوي، او په تجوید کې چې څه درته بیانوم د تجوید د معتبرو کتابونه یې درته اخلم چې په هغو کې جمهور علماو اتفاق راغلی وي.
د مجتهدینو او د جمهور علماو اتفاق راغلی وي هغه مسایل تاسو ته راخلم. او په علوم القرآن کې هم چې د قرآن و حدیث په رڼا کې کوم کتابونه یا کوم تفاسیر جوړ سوي دي د هغو معتبرو کتابونه زه تاسو ته شی راټولوم او د تاسو په اختیار کې در کوم او تاسو ته بیانوم. له ځان نه څه نه وایم او نه ویلی سم نه به ووایم چې په معتبرو کتابو د شریعت کې نه وي هغه څه نه وایم، په معتبرو تفاسیرو کې نه وي هغه څه نه وایم، په معتبرو کتابو د تجوید د علم په معتبرو کتابو کې نه وي او د موږ معتبر قاریان په هغه باندې نظر ورنه کي د اسلام معتبرو قراوو هغه قاریانو چې وفات سوي دي تللي دي او په میراث یې موږ ته کتابونه پریښي دي د هغو نظر په نظر باندې چې هم معتبرې خبرې نه وي او په اکثره علما په هغه باندې نظر ورنه کي هغه زه نه بیانوم او له ځان نه څه نه وایم، ځکه تفسیر برایه دا صحیح نه دی. خبرې چې په قرآن و حدیث و په شریعت کې شامل نه وي او په معتبرو فتواو کې نه وي هغه عباس دي او هغه ته باید نه څوک غوږ ونیسي نه څوک باید ووایي او نه انشاءالله یو عالم له ځانه څه وایي نه ویلی سي. په شریعت کې څوک له ځانه څه نسي ویلي، هلته قرآن وایي وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله، او نه زه ځان ته دا اجازه ورکوم چې زه دې له ځانه څه ووایم. که احیانا کومه سهو او خطا راشکه کیږي یا به مې مطالعه کې سهو او خطا سوي وي، له نظره به مې کومه خبر اشتباه تېره سوي وي او یا به مې علم نه یې ورسېدلی، نور زه انشاءالله کوشش کوم چې کافي مطالعه وکم او اتفاقي مسایل را وباسم. ښه، دا سول یو سلو څوارلس سورتونه چې شل مدني، دولس اختلافي او دوه اتیا هغه څه دي سورتونه چې دي هغه مکی دی. او دا اوس درس تاسو ته در کوم دا اوس په حالت د شریعت په فاکولتا کې کوم علوم القرآن کتابونه تدریسیږي د هغو نه تاسو ته مسائل بیانوم او همدارنګه چې په معتبرو حدیثو کتبو د حدیثو کې صحایحو سته وکي او په معتبرو تفاسیرو کې کومې خبرې راځي هغه تاسو ته راخلم چې تاسو تشویش انشاءالله رفع وي. او هغه کتابونه درته وایم چې اوس پل حاله په مدارسو کې او په دارالعلومو کې او په شریعتو فاکولتو کې تدریسیږي، تنها په افغانستان کې نه، په اسلامي نړۍ کې. نو دا سول یو سلو څوارلس سورتونه. اوس راځو دې بحث ته چې په مکي سورتونو کې مدني آیتونه سته او په مکي مدني سورتونو کې مکي آیتونه سته. دا معنا نه لري چې یو سورت دی که چې کله مکی وی خو مدنی سورت وی کې نو دا بیا څنګه مکی سه، او یا مدنی وی او په هغې کې مکی آیت وی نو بیا دا څنګه مدنی سه، یا د یو سورت له سره تر پایه پورې ټول مکی وی او یا د له سره تر پایه پورې ټول مدنی وی. دا فصاحت او بلاغت د قرآن عظیم شان دی. ما در توی چې په مکی و مدنی کې ځانګړتیاوي دي، بحثونه دي، یعنی ځان ته پړاوونه یې درلودل، یعنی د نزول د قرآن په سفرو کې، په یخنۍ کې، په ګرمۍ کې، په شپه کې، په ورځ کې، د اقامت په حالت کې، د سفر په حالت کې، یعنی نبی علیه الصلاة والسلام مقیم و آیتونه پرې نازلېدل، او که نبی علیه الصلاة والسلام مسافر و یا د سفر په حالت کې و قرآن عظیم شان پرې نازلېده، د شپې پرې نازلېده، د ورځې پرې نازلېده، په یخنۍ کې پرې نازلېده، په گرمی که پی نازلی ده. دغه طول هاگه جانگلتیاوی دی یا ممیزات دی چی قرآن عظیمشان لدین برخوردار دی پدی دو پڑاوو کی چی اغا بیا مکی او مدنی حالات زان تا غورکی ما اغا معسق دلیل او ویلی دی مکی و مدنی چی اچوک زمان میایار گرزی نو اغا غور نظر دی او غور تگلار دی علماء او ده پا قدر نظرو که چی ما مخی درسو که بیان کرد. نو رازو دیتا چې په مکی سورتونو کې مدني آیتونه سته او په مدني سورتونو کې مکی آیتونه سته، نو دا هم نسو ویلی چې یو سورت به سر تر پایه ټول مکی وي یا به سر تر پایه ټول مدني وي، یا چې سر تر پایه ټول مکی نه وي هغه ته موږ مکی نه وایو، او که سر تر پایه ټول آیتونه مدني نه وي هغه ته مدني نه وایو. داسې نه ده. نو بیا چی ته اعتبار ورکول کیږي؟ اکثره آیاتو ته اعتبار ورکول کیږي، یعنی ډیر آیاتونه یې که مدني وو نو سورت باندې حکم کوو چې مدني دی، او که ډیر آیاتونه یې مکی وو
یا مکی مزاجی درلوده نو بیا هغه ته څه وایو؟ هغه ته مکی وایو. یعنی ډېر آیتونه له مکی و او یا مکی مزاجو نه برخوردار و نو بیا هغه ته څه وایو؟ مکی وایو. او که ډېر آیتونه مدنی و یا له مدني مزاجو نه برخوردار و هغه ته بیا مدني وایو. چې بحث ما مخکې بیان کړ چې مکی ولې ورته وایو، مدني ولې ورته وایو، کوم ته مکی وایو، کوم ته مدني وایو. معیار زمان معیار ګرځول، مکان معیار ګرځول، مخاطب معیار ګرځول. نظر د اختلاف د علما عموم درته بیان کړ چې علما په درې نظره دي. یوه ډله علما زمان معیار ګرځوي، بله ډله علما مکان معیار ګرځوي، بله ډله علما مخاطب معیار ګرځوي. داسې نسو ویلی چې دا د هغه خو په هغه اول نظر چې زمان معیار ګرځوي هغه لنډیز لري او ډېر علما په هغه باندې اتفاق لري. دا نورو ته هم داسې نسویلی چې دو نظر صحیح نه دی یا باطل دی. نه نه نه، هغو ته موږ احترام لرو، خو ما نظر د اختلاف د علماو درته وویل. او دا مې ویل چې په دولسو سورتونو کې علما په یوه نظر نه دي. علما د قرآن پوهان، اسلام پوهان په دې نظر نه دي. بعضې وایي چې دا مکي دي، بعضې وایي چې مدني دي. او د هر یوه نظر قابل د احترام دی، ځکه هغه داسې عادي علما د اسلام نه دي. ډېر پرمختللي ائمه دي او ډېر مفسرین دي، مجتهدین دي چې هغو ډېرې خوارۍ کړي دي، اسلام ته ډېر غټ خدمت کړی دی، تصنیفات یې کړي دي د قرآن او حدیث په رڼا کې. یو څوک وو نو د هغو نظر ته احترام دی. خو هغه اختلاف هغه مهم ټکي مې درته وویل، ډېر په اختلاف کې زوار نه ځم چې بیا درس کې تاسې تشویش درته پیدا نه سي. نو یو سل څوارلس سورتونه سول، مکي او مدني بیان سول. او په مکي سورتونو کې مدني آیتونه سته، او په مدني سورتونو کې مکي آیتونه سته. د بېلګې په توګه به یې دوه ووایم چې وخت په خلاصېدو دی. سورة انفال مدني دی، خو دغه آیت پکې مکی دی. واذ یمکرو بک الذین کفروا لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک ویمکرون ویمکر الله والله خیر الماکرین. سورة الانفال مدني دی، خو دغه آیت علما وایي چې مکی دی. په دې سورت کې سورة الانفال مدني دی، خو دغه آیت علما وایي چې مکی دی په دې کې. نو اوس که تفسیر ته ولاړ شو بیا بلې خوا ته ځو. که تفسیر وکئ، کتابو د تفسیر ته مراجعه وکئ، بیا به پخپله پرې پوه سئ چې په مکی سورتونو کې مدني آیتونه سته او په مدني سورتونو کې مکی آیتونه سته. دا فصاحت او بلاغت د قرآن دی، ضرورت ورته سوی دی. نو الله جل جلاله دا آیات هلته رالېږلی دی په مدني سورت کې، په نبی علیه الصلاة والسلام باندې نازل دی. بیا چې اسباب د نزول ته ولاړ شو په دغه ټکي بیا ډېر ښه پوهېږو انشاءالله. سبب د نزول د آیت یا د سورت ته چې ولاړ شو، اسباب د نزول ته ولاړ شو، بیا په دو خبرو باندې پوهېږو. علوم القرآن بحث دا دی چې د موږ او تاسې زده کوو چې څومره مخ په وړاندې ځو دلچسپه کېږي، او د موږ پخوانۍ درسونه چې تېر سوي دي په هغو کې کوم سوالونه چې موږ ته پیدا کېږي هغه جوابېږي کرا کرا. اوس که زه د هغو د تاسې د سوالو مطابق بېرته جوابونه شروع کړم، نو یو ټکی درس بیا ډېر طولاني کېږي، بیا زده کېږي نه، نو هغه پسته راروان دي چې انشاءالله د تاسې سوالو ته به جواب پیدا وي، پخپله دا سوالونه جوابوي چې درس مخ په وړاندې ولاړ سي. او همدارنګه سورة انعام مکی دی، خو دغه آیات پکې مدني دی. دا وایم نور بیا، قل تعالوا اتلو ما حرم ربكم عليكم، قل تعالوا اتلو ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا الايه. سورة انعام شي دی؟ مکی دی. سورة انعام یو مکی سورة دی، خو قل تعالی او آیات پکې په نظر د علما او مدني دی. دا یو مثال و. نور هم سته، خو ما دوه لن مثال ور کړل. او بل سورة انفال مدني دی، خو واذ یمکرو بک الذین کې دغه آیات پکې مدني مکی دی. په سورة انفال چې مدني دی، او دغه واذ یمکرو بک الذین آیات پکې مدني دی، او سورة انعام مکی دی، یو مکی سورت دی، خو قل تعالوا اتلوا ما حرم ربكم دا آیات پکې مدني دی. سبب د نزول ته چې ولاړلو بیا څنګه کیږي؟ بیا د موږ او تاسې دا سوالو ته جواب پیدا کیږي انشاءالله، دا زده کیږي. نو راغله نو دې ته چې یو سورت په بشپړه توګه له سره تر آخر د سورته پورې موږ په دې نسو ویلی چې دا ټول آیتونه مکی و دا مکی دی، که ټول آیتونه مدني و دا مدني دی. نو سر تر پا پورې یو سورت په قرآن عظیم الشان کې ټول نه
د سورتونه ستاسو مکی آیتونه په مدنی سورتو کې دي، د سورتونه ستاسو په مدنی سورتونو کې مکی آیتونه دي، په مکی سورتونو کې مدنی آیتونه دي. نو کچیر موږ دا فیصله وکړو چې کوم سورات سر تر پایه پورې مکی آیتونه نه وي نو هغه مکی نه دی، او که مدنی آیتونه نه وي هغه مدنی نه دی، هغه سې نه ده. نو اکثر د آیتو ته توجه کیږي چې اکثر یا ډېر آیتونه مکی دي او یا له مکی مزاجونه برخوردار دي، او که مدني دي او یا له هغه نه برخوردار دي. نو بیا په هغه باندې موږ او تاسې دا حکم کوو چې دا سورت مدني او دا سورت مکی دی. ترجیح یعنی ډېرو آیتو ته شریعت یا علماو یا قرآن پوهانو ورکړې ده، او هغه ته ورکوي چې ډېر آیتونه مکی و مکی، او که ډېر آیتونه مدني و مدني. نو بحث مې په دې کې کاوه چې په مکی سورتونو کې مدني آیتونه سته، او په مدني سورتونو کې مکی آیتونه سته. داسې نه چې ټول، یعنی په قرآن عظیم شان کې چې 144 سورتونه دي، له دغو له جملې نه چې شل یې مدني دي، د دغو شلو مدني سورتونو له جملې نه داسې سورتونه سته چې په هغه کې مکی آیتونه دي، او د دغه دو اتیا مکی سورتونو له جملې نه داسې سورتونه سته چې په هغه کې مدني آیتونه شتون لري. او موږ فتوا ځکه په مکی و مدني پې ورکړی چې اکثر ته یا ډېرو آیتو ته علماو اعتبار ورکړی، که ډېر آیتونه مکی و مکی دي، او که ډېر آیتونه مدني و مدني دي. نو ګورئ وروڼو، د مکی او د مدني بحث ډېر لوی دی، بیخي یو علم دی، او علماو ډېره توجه ورته کړې ده، ځکه د رسالت د بختور عصر له ډېرو سختو ځانګړتیاوو نه برخوردار و. ډېر ځانګړتیاوې یې درلودلې، ډېر ممیزات یې درلودله، ډېر ګټې یې درلودلې، ډېر بختوار وخت و، او ډېر سخت ښه ښه پړاوونه یې درلودل چې دوه پړاوې ډېر ښه پړاوونه یې درلودل چې دوه پړاو و، یو مکی و یو مدني و، چې هر یو یې بیا له ځانګړتیاوو نه برخوردار دی، له خاصو ځانګړتیاوو نه برخوردار دی. خاص خاصې ځانګړتیاوې یې درلودلې چې موږ یې هغه مازی مثالونه دلته ذکر کړل. نو ځکه علماو ډېره توجه ورته کړې، علم راته اسانه کوي، فصاحت و بلاغت د قرآن ته موږ کوشش کوو چې زده یې کړو، د فصاحت و د بلاغت د قرآن د زده کړې تر یوه حده پورې موږ ته اسانتیاوې رامنځته کوي، مفسرینو ته اسانتیاوې رامنځته کوي، او بل دې ته خلق جلبیږي چې قرآن عظیم الشان کې څومره غټ فصاحت و بلاغت دی چې په مکی سورت کې مدني آیات را نازلیږي، په مکی مدني سورت کې مکی آیات را نازلیږي. نو دا څنګه دی؟ د هغه کفارو جواب ویل کیږي، د مشرکینو د کفارو چې سوال به وکړه، د هغه جواب به په هغه لحظه باندې ورته راغی. معاشره د فساد د مشکلات دې ته د حل لارې پیدا سولې، د حل لارې پیدا کیږي چې قرآن را نازل سه، موږ که په قرآن عمل وکړو ټولو ته د حل لاره پیدا ده او سوې ده. او له نننۍ ټیکنالوژۍ سره یا له راتلونکې ټیکنالوژۍ سره چې په نورو موږ به نه یو، نور عصر به یي، بل وخت به یي، نور خلک به یي، ډېره پرمختللې ټیکنالوژي به بله راسي، له هغو سره به هم شریعت په ټکر کې نه وي، او قابل دی تطبیق به وي، او د مسلمانانو مشکلات به حل وي، او د همدغه مسلمانانو د ټولنې یا د اسلامي نړۍ د روابطو برقرارولو له کفري نړۍ سره باوجود دي چې هغوی به ډېر پیشرفته وي، یا لکه اوس چې دي ټیکنالوژي به پرمختللي، څنګه به اړیکې برقراروي، او څنګه به خپل مشکلات ورسره حلوي، تجارتي مشکلات، تجارتي اړیکې، اقتصادي اړیکې، علمي، سیاسي، ټولنیز، او داسې نور. دا به دا قرآن موږ ته راښيي. نو دا بحث په مدني و مکی کې ډېر کوشش وکړئ چې ښه زده کوي. ما هغه خاص خاص او مهم مهم ټکي تاسو ته راواخیستل چې توجه مو ورته راواړوم. نور کتابونه مطالعه کوي او زده یې کوي. ډېر یو مفصل او مهم بحث دی، او مهم علم دی، او زده کړې ته اشد ضرورت دی. نو راځو د علوم القرآن بحث څومره مخ په وړاندې ځي، تېرو سوي درسو سوالونه جوابوي او ښه زده کیږي. دا د علم د تدریس یا اصول دا دی چې تدریس څومره مخ په وړاندې ځي، او وروسته کتابونه چې موږ تدریس کړي یا زده کړي دي، یا زده کوو، یا یې وایو، یا هم ویلي دي، هغه ښه زده کیږي، ځکه هغه تایید دي، دوی مصدق یو د بل دي وي. هغه کومې خبرې چې په دوی کې تېرې شوي هغه یې تصدیق کړي، یعنې کنز وایو، بېرته یې اردو شرحه یې وایو، هدایه قدری وایو، چې هدایه وایو د قدری مشکلات راته حلوي. نو هغه په تفصیل سره هلته ویل کیږي، په تفصیل سره ویل کیږي، هلته متن دی، دلته شرحه ده، په شرحه کې هر څه زده کیږي. نو همدارنګه چې څومره موږ مخ په وړاندې ځو، د موږ درسونه اسانه کیږي، ښه هم زده کیږي، مشکلات هم حل کیږي، او سوالو ته مو جواب پیدا کیږي، همدارنګه هم په تجوید کې. نو یوه نړۍ مننه د تاسې له توجه نه، د تاسې له دې نه چې تاسې د قرآن زده کړې ته وخت ورکوئ، او کلمانه کومه صح و خطا کیږي یا تاسو ته قناعت بخش نه وي، زه د تاسو د اعتراض او د سوال په تمه یم. انشاءالله چې زه تر خپل حده پورې تاسو کوم اعتراضات وکړئ یا کوم پوښتنه وکړئ، هغه ته زه
مطالعه کوم پښتنه کوم علما او ته مراجعه کوم او تاسې سوالو لپاره جوابونه را پیدا کوم خو هیله مې دا ده چې قرآن زده کړئ عملی یې کوئ په ټولنه کې په خپل ځان باندې په خپل کور کې سرمشق د زندګي باید موږ به تاسې وګرځوو خپل اقتصاد بم پیاوړی کو نظام بم جوړ کو مشکلات بم رفع دي ټول اسلامي نړۍ په هر ځای کې ورونه او خایندې دي ما درسونه ګوري دغه درس ته غوږ نیسي په هر ګوډ ګوډ دی نړۍ کې سي دي غوته مې ځانګړي سلامونه دي او نیکې هیلې ورته وړاندې کوم او وروسته لږ نه غواړم چې په دغه ټولنیزو رسنیو کې هم یوه ښه نافه پورته کوي نو په آخر کې وایم چې والله اعلم وما علينا الا البلاغ المبين برحمتك يا ارحم الراحمين.